السلام عليكم. ديلي كودلي كلان فيسبوك بيج يوتيوب شانل باندې تاسو لپاره ریکارډینګ هو دي خیر سره پس نن دې 15 مې ریشي هغه چې دا ریشي بوته خیر سره کو او وسره له ملګرو سره دې وروي هوټل ته په دې کې چې کوم دې مې افطاری پروګرام کو ستور ملګری دلته کې موږ د مخکې راغلي دي او موږ په سره ورسې دي خیر سره الله تعالی دې په خیر سره وکړي په زویلې تاسو لپاره کو ویلا فان داخله او مات نه کوي بس فيديو لايك كي مخكي شير بس ها سنگي رو دي سيتا سنگي چاله رو دي او غاب شاف لگو هو دا مين يو ګوري چې کنه سس راو دي په دې کې او ګوري دي سيتا ها سنگي چاله رو دي سيتا خلاص بس راغلي يو ان شاء الله يو سالي بي تاسو په خدمت کې ها ریور ویو ترول موږ چې ودرې چې بل شان ټیسټ ټو ګورو پوجول او ای بفه سیستم دی اها نو بس الکونو سره لګی دی خیر سره او چې څومره هم مینول دی ته ټول ته سلامونه او والا په مرو جوړ خوشاله لره امين او تی مصبر دې پر دا هغه کی مصبر ته نفندونه خلی بس تاسو دې هم والا په دې خبره اجر دی کی مخکې به ان شاء الله وقتن په وقتن نور هم کلیبونه هغه کیږي مدلی ورور سره داخله دي دوه مدلی هم ته هم شوی السلام علیکم سوچ ته ویډیو ګورو ته ته دوا سلام بس بیا نن راغلی یو بشو مور وړې دغه دا نو شار ته ریویو ته مور وړې ده بدل ته خپل رجا مو ته بس راغلی یو شپه پښې سا ولا مې پښې سا کړی ته ګوزي امين بس سوچ ګورو ته ته انجوای کی بس خپل وطن کې تاغه مزي وي لکه شپه زول به نه چیته سي چیته کې نه چیته کې ځ خپل هغه کوا انټرټینمنت کوا او په ټول ته په تاسو سلام او خوشاله وابو تاسو وعليكم السلام لکه سليمانا نه بس مو دا رول یو چې کوم تر اها و دا یې دا ملګری دا غلي دی وی چې کنه پروګرام هم کوم او خوش وي دا یې واجی نه بس په رول دی صحیح مزه خیر ده بس چکار بم وسو وي هغه بم وسو وي زکه دغه دا بس الله دې مال چې ټول مو سفر امين امين مزه ته نو وره خوان ته نو وره وی ګوره دا مزه به به نه میده صحیح خبره اوس ونه کې به ژوند دې انجوي کې هو ژوند نه انجوي زه خیر دې مار ژوند به پاتم نه نه کنه چې بیر تیری روزي کې وسو پلی وي امين بس الله دې به خیر و چی او خدای به دې ټول ته خیر دې شي بډو هوټل چې کوم ده رژیمات دا ډیر خلک راغلي بیل بیل زینونه دا مو خپل ګروپ چې کوم ده دې کې او غمیا زه به په شهود دلته وکینو غوړي خیر سره ها بس دا چې کوم ده مو یې دلته وکینو دې خیر سره کینه د دمر دي اته مو فروم دي کینه دلته تاسو ګرځي او ګرځي او او میډیا میډیا شارټ او او صحیح ده وید مراد خان هاو څنګه چاله یو څه مصاب وروګه ها او بس رډب کې خوشاله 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 وي لرې کې د کینې بوزینا نه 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 کینې بوزینا ضروري نه وي څه کینا کې به ماګه کې به ګور پسې کې چې پیدا وي خو خیر دی او نو از کې په بل خپاشي او بل په زور خپکی جوړه دا زوته تا وون دی صحیح بس دمه کاوه انسان نه خوشاله وي خپل پردې مور نور بس خوشې ژوند دی لري بس خبره ده کده چې په دې دنیا باندې بس خوشي کوي صحیح مو دا داس کوي او بشک ورکوي بدغه باندې ګټه را
هذا هو هذا هو فين ده حبيبي نوستي دي؟ كنا ولي دي. دير كمينا نوستي دي. توقفرك. ولا دير كمينا نوستي. هل كنت سوتشت؟ جواب شهادة سكريجي. دخلك سكي. دخلك سكي. هاتي نخ سوتشي خالك تيروني وشي. Ma sei Londi? Londi da qui c'è? استیاره لگه داری رجیماتی دی پر دی خیر سر. گر خالق لگ راغلی دی به نظر بانی تو سی بینه. خالق دل تراسی. او رجیمات کیی باس. میه جستنگی وزی داغ شوند خالق نورم رسیده. ها. मसाले करने में गुड़ों तो शायद हो वाला पैसे बगड़े रही थी आर सब किस्ता पैसे बगड़े रही बसित मामन उस बोला क्या मदरी पकपला खबर होगा सब ऑर्डर कर यार ओड़ी कर हाँ दो इसरू पुजान देते जा ये वाला सिसरू दे बोलो वाला सेयागे दे ऐसे बोले वक्ती तक का सेयागे की पैसा लाऊंगा पूर्ण की भी पूरी की दली ओ टैग पे की किधर लो आ जाए कि बस ही था अरे अरे क्या راجا ودي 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 راج
دا دې په دې وسه په دې کې نو بیا بس ته په ټوله ته هم پکې ودارې ها بو خو خیر دلته کې مو یو خیال سره رژیموتی پروګرام خاطر شو سره دلته کې ریحانه آیس کریم ته ما دلته کې وراونی پارٹی کوو د خیال سره بیا به سو ان شاء الله اول دلته کې وراونی پارٹی کوو د خیال سره خدا پستی جیز دیو وجه نه رسا روی رو چنگه رسه بیڑی را مضبوط ادا Thank you.